دي تاسو وزیر اعظم د چرګو غال د لندن ته تللی په چکار باندې هلته نیولی وای تا چرګې په جنرال مبین ته د پاکستان پر ضد څرګندونې ګران تمام شوي. د طالبانو استخباراتو ورته ګواښ کړی دا چې جنرال مبین څه ځواب ورکړی جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو د رسنیز ډګر یوازینی مبارز چې د پاکستان پر ضد ښکاره او پرته له ډاره څرګندونې کوي هغه جنرال مبین دی چې وخت ناوخت د پاکستان شیطاني پلانونو پر ضد غږ پورته کوي او د خلکو د تود هرکلی سره هم مخ کیږي. که څه هم تر دې وړاندې جنرال مبین ته د پاکستان پر ضد د خبرو له امله د حکومت لخوا ګواښونه شوي و خو هغه بیا هم تسلیم نه شو او په ښکاره یې د پاکستان شوم اهداف رسوا کول. تیره ورځ جنرال مبین د پاکستانی تلویزیون یو سکرین شاټ نشر کړ او ورسره یې ولیکل چې پاکستان دیوالیه کېدو ته نږدې شوی، کلدارې مه ساتئ، ګنې سخت تاوان سره به مخ شئ. هغه همداراز ولیکل چې آی ایم ایف هم پاکستان ته قرض نه ورکوي او ژر به یې اقتصاد سقوط شي. د هغه همدې ټویټونو که له یوې خوا د اکوړه خټک مدرسې طالب فعالان غوسه کړه خو له بلې خوا د حکومت لخوا هم ورته ګواښ شوی. سرچینې وایي چې د طالبانو استخباراتو جنرال مبین ته ګواښ کړی چې نور دې د پاکستان پر ضد څرګندونې ونه کړي او که بیا داسې خبرې تکرار کړي نو ځای به یې زندان وي. جنرال مبین د یاد ګواښ په اړه په غیر مستقیم ډول یو لړ ټویټونه کړي چې دلته یې تاسو سره شریکو. تر اوسه مې هر څه په خپلو مصارفو کړي، اسلامي امارت یوه روپۍ هم نه ده راکړې او نه مې د مبارزې په نوم ترې یوه روپۍ غوښتې. دا هر څه ما د الله جل جلاله د رضا لپاره کړي، د طالب لپاره نه. زما لپاره یوازې مجازات شته خو نورو ته بیا مکافات ورکول کیږي ځکه چې زما بچی ماران دي خاورې خوري. هغه په خپل بل ټویټ کې لیکلي، زه خپل رب ته صبر کوم، د خپل اخلاص او قربانیو اجر ترې غواړم. د نړۍ د زهرجنو رسنیو په وړاندې درېدل دومره اسانه کار هم نه و خو الله زه ورته انتخاب کړم. د ټولې نړۍ دښمني اوس هم پر غاړه لرم. یو شمېر خلکو بیا د جنرال مبین ننګه کړې او ویلي دي چې د پاکستان پر ضد خپلې مبارزې ته دوام ورکړي. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.